داش کې پسر شي سره ولاده کښنه د ظلم سره مخلقه دښمنی دا د مظلوم سره میټینګ غرور والی دا د ظلم او د مظلوم په جان دوران کې به طرف او درې دل خو پوسیلی دا دنا بعد مرګریه د پی ټی ایم یو تکړه مبارزه د شپې ورځې نه میشتر د کمپینو کو ورانګ لونی تاسو ریکوست کوم چې اروشي او په شارټ کټ الفاظه چې خپل خیالات یې سارو کې ورانګ لونی ¡Gracias!
چې موږ خدایان چې موږ خپل حق غواړو.